ولكن هذا هو سوبر تكنولوجي چینل خپل چینل کې زتا ستاره کې لرم او خاص کر هغه مسافر دا کوم چې دمن نه بهر دي بهر دې کې خاص آباد او بریالي وځي مینوالو کې درته زما چینل نه سبسکرایب کړي نن دې سر بٹن دې ته چې تاسو کلیک کړئ زما چینل ته سبسکرایب کړئ ځکه چې ریسن نیو ویډیو اپلوډ کوم دا نوټیفیکیشن مرته نمک کې تاسو ته ملي ویږي الله تم یو ساته خپل جوګر او یو ساته د الله بابا